دا یو عظیمه غلطي ده، خاص کر زمونږ د دې ښار په خلکو کې د کلو هغه څه ګزاره کوي وستخا خلک. کارډ موږ ته د واده میلاو شي، موږ چې کله شادي حال ته ځو وروره ځان سره 2-3 بچي م راولو او ټول پرې ورشو. یو خو راشي تا ته فون باندې وایي یی کارډ کې وینا کړي چې ټول کور به راځي آل فیملي، اخو بیا صحیح ده آل فیملي ټول فیملي بیا ځان سره ته بوتلی شي. او که صرف د یو کس نوم ولیکه او تا ته یې دا نه دي ویلي چې بی ځان سره بچي م راوله او که ځان سره څوک راولې نو راوله، دی درته ونه وي او تا ځان سره کس بوتو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دا انسان بې دعوته لاړی دی غل دی او دنې لوټ مار وکړو بیا ترې راووته. او بل یو حدیث کې دي چې څوک بلا دعوته د چا ځای له ورشي او هلته ورته سره بد وویلی شو نو دی دا ذمه دی د خپله ګناه په ځان باندې وګڼي چې دا زما د وجې نه. زمونږ د پښتو متل دی که نه چې د سل رابللو ځای وي او د یو رانا بللي ځای چې کوم دی د هغه نه نو دعوت چې د له چا در نه کړو د ځان نه پسې مه ځه. بله دا غلطي ده د پکار چې یاره شادي حال ته ځو او ځان سره نوره بس چې څوک په کور کې ناستې سړي راځئ، خاص کر چې د چا بچي داسې هغه ځان سره یو ځای بوځي او ټول پرې ورشي. عاجز د 300 کسانو پروګرام کړي په شادي حال کې خو ډېرې لویې خرچې راځي که نه خرچې کړي او دلته پرې وروره هر یو کس ځان سره 2-3 بوځي، هر یو 2 په اخره کې هغه عاجز داسې شي چې وشرمېږي. هغه چې کومې راغوښتي هغه خلک ورپسې بیا وروسته وایي مړه چې نه شوه دې ورکولی په څه پسې دې راغوښتو نو هغه عاجز ته څه پته وه چې دوی به په موږ پسې آل فیملي ممبر ځان سره راولي. نو دا روټۍ چې چا وخوړه حرام یې وخوړه، حرام یې ګېډې ته واچوله، دا به نه کوي. او که درته ووایي چې راوله ځان سره ملګري هم راوله بچو ټولو ته دعوت دی، یا ګورې بعضې وخت کې خلک هسې په خوله ووایي درته تاسو ځان سره بچي هم راولئ، د سړي د خبرو نه پته لګي چې بهی د ده دا ست هسې ست دی لکه بعضې وخت کې چې مونږ چاته به دې لاره راځه چې به دې څکلې وه مطلب چې مې در باندې نس که باسې درته ویې وه نو په داسې دعوت باندې هم خپل دغه نه دي بوتل.